نن خو زما د خولې تالی کولاو شوې، نن خو ماته موقع ملاو شوه. یا ستا صفه چې څوک د چا بل زړه خوږوي هغه د چرم سکون نه ملاوېږي. څه ته بدشګونی خبرې کې؟ بدشګونی نه، حقیقت نه پرده اوچتو ما، ستا د خود غرضې حل وې ما. څنګه خود غرضې؟ څه حل؟ څه حق دې تا ته د بل چا د خوشحالیانې د اغوستو؟ څه مطلب؟ ستا په لستوڼې باندې ستا د ورور د ارمانونو وینه لګېدلې ده. څه حق دې تا ته د دوو زړونو په منځ کښې د دیوال جوړېدو؟ وایه څه حق دې؟ ویل څه غواړې؟ اورېدل غواړې نو واوره، ستا کېدو والا ښځه ستا د ورور مینه ده. یاد لره آصفه، لوټلې مینه او شکولې خوشحالۍ هېڅکله نه نصیب کېږي، نه نصیب کېږي آصفه. نن پورې به یو ځل مې په خپل واده سندره نه ویلي، ولې نن ډېر خوشحاله یم او په خپل واده به په خپله سندره وایم. غم راله مور کړې د غمجنې زندګۍ نه زړه شوی خلکا نند ډېرې خوشحالۍ نظر غمراله مړ کړی د غمجنې زندګۍ نظر غمراله مړ کړی د غمجنې زندګۍ نظر او مینه شوی خلکا نشوی خلک نن د ډېرې خوشحالۍ نظر غمراله مړ کړې د غمجنې زندګۍ نظر غمراله مړ کړې د غمجنې زندګۍ نظر چاد مینې پسې راوینم سوینم مس خلک دا کومه نظاره وینم سوچ کې مهران تماشا کې تماشا وینم نور مې پورته شوی نور مې پورته شوی د دې خوش دنیا ګی نظر غمراله مړ کړې د غمجنې زندګۍ نظر غمراله مړ کړې د غمجنې زندګۍ نظر
غلی غلی دا زمانینا داسه بود چانوی نمگڑی نیم خوامینا مرش ندی نور بسری مخلوق دامینا نده پاتشوی نده پاتشوی چر روز داشکه نزل غمرا لمر کڑی دغم جنی زندگی نزل غمرا لمر کڑی دغم جنی زندگی نزل و من چوی خلقا نچوی خلکن د ډیر خوشاله لږه همرا لمر کړه نغم جنې زندګۍ نظر همرا لمر کړه غم جنې زندګۍ نظر څوک دې لپاره څو وایې سبا؟ د دې ستا د وینې په لیدو سره به زما زړه وچوي.